انجینر صاحب نن موږ ته سیدار شه ده د جاب جوړول جاب یا کری بولډر دا په دې معنا کته مسخات خوستو یا د ټوپوګرافي سروي خوسته د هم په یو مشخص شي کې باید ته ظاهرا شي تر څو کمپیوټر ته یې سیتو ته بیا پاته لګيږي چې رب دا پلډر کې مو کور کړو دا غد زې ټوټل شین ماشين نوال پلس ته ولګم پغا نوم نه بیا د زپ کمپیوټر کې وخت سم چې دا جاب کې مو شي شي کړی کم مسخات دی ریکارډ کړو مسخات ولته ته خي چې دومره مې څومره بدر مربا مسخات چې دلته په ماشين کې روالوي اماغه جاب کې ته ظاهرا شوی ولته په کمپیوټر کې اماغه ته خي تاریخ ته خي چې دا تاریخ تو دغه مساحت خوسته او بل دغه دغه ماشين نو ماته خي چې دا ماشين ته د مساحت خوسته خدا صبر زی بل ورځ درسونه دین بیا پاکه ته خي نن سر تو سی کری فولډر جوړول زده کایو دی فولډر ډیلیټ کول زده کای فولډر ته نوم ور کول زده کای صحیح دو نو سر سم پسلی صفحه کې ډاټا تا کس کسلی صفحه نه وی ډاټا نشته وین دا اوس پرغي صفحه ده و سر سم پسلی صفحه کې دا کس اصلي صفحه ده ډاټا تر سم بیا جاب انټر کوم هغه نوٹ مطابق تختنه میکوم نوٹ ته والی گو اوس په جاب سلیکشن کې اول شي کو دی خو حجاب انتخاب مخته جاب چې دا ایج ویرلس کوم جاب هغه جاب چې وان تا نه وی کی په هغه خالی جاب سی پری جاب اوس که سبدا غزه کې خالی چې دا ایج ویرلس جاب دا کوغور است نور جابونه وکسه لیست ته بروشي د لیست لون دی بٹن شه دا ای پی او دا به انټر کوم اوس په دا کې نوی نیوان وکتا کې دا جاب نه ده صحیح زه به کوم جاب انتخاب کوم سی پری جاب کوز برکو شم دا انټر کوم جاب دواش ول اوس هر څم په دا کې لون دیا جاب دوا انتخاب کورٹ سرچ کے وہ سرزم پہ داغا سے کہ ایدین اسکپ کے گا مو داغا جاب سلیکشن ہم واقع ڈالو اور سم داغا کم جاب چی موی انتخاب کرلو جاب دوا ایدے گی تا نوم آبود لوم کزر کش ہمو دا انٹر کوام نوم ایر کوام دی چی پنوم دی احمد پنوم اے ایچ ایم اے دی ہاں پرندے کسا آداد دی دام خا خبر شخا دی چی آدادی والی گلو دا بو بک سپیس بٹن نکو روخ لو دا بڑان کوام اس شیپ بٹن پہ وستا ہے خروب تڑاوام اے ایچ ایم اے ڈی صحیح شو او داغا او کے کوام اس سر سم بتا سکے اسکپ کے گمو یہ سب کے پہ مخت شیر اور اللہ اصلی سب آنکی احمد زگم داغا جاب مہینے اس چوم رشیون زہیرہ کوام داغا احمد پہ نوم جاب کی پہ موت زہیرہ کی صحیح دو اس سر سم بیار ڈاٹا تھا جاب انٹر کوام بل چې د انجینر صاحب جاب ډیلیشن دا انټر ی دې پوسټه موږ ته سکړای شي چې یو جاب ډیلیټ کړو هغه کا نقطې کې وی نقطې آ ډیلیټ کوي کا نوم دی ور کړای وی نوم آ ډیلیټ کوي هو دا غره کام جاب نه ډیلیټ کوي دا غوی نه دا چې ځا ډیلیټ کوم نه ډیلیټ کی دا ویلې پلس ته نه دی انتقال شوی دا ډاټا نه ان دلته لیکل دي سین پاس حوالی ولا غایو یګنه بعد بیا ډیلیټ کولا شي اس کوم جاب ڈیلیٹ کولا شو آگا جاب چی ڈاٹا پلس تھے انتقال اس کا سا احمد دادا کے نقطۂ نش تک وہ دنو ہوتا نہ ڈیلیٹ کوا شو کرنا یا پرز مثال داز کہ بل جاب دا بل جاب بو اقسام داغا جب الگ مہم دی بدا کے من نقطۂ کا کاڑی دی داغا نوم بخلی تنا ڈیلیٹ دا انہیں کسا انٹر کوا میں دل دسا کم جاب ڈیلیٹ کی احمد ڈیلیشن احمد جاب ڈیلیٹ کی کنفرم یس بیکو وینے نوم تنا لرش والو جاب ماپ ہوتی کنکتے کی بھی نکتے آ اس رات میں سی پر والی کی بیا صحیح دو بل شدہ انجینئر صاحب کچا د تاوج د پوسټ دستور لری دا بو سره کنګا ډاټا یا پلاشت نه وینتی ګال سره کم بیلی لټو نو دې پر بیا چې دی کمز آوټ پټ دې ته ورشایو دا به انټر کای بیا بو ایس ټایپ انټر کای ایک نہ بادر سم آگا کم جاب چی دا داغا جاو ای دیتا بہت جٹ ہے اول بھی انٹر کئی ترسو آور چی اوی نہ باد بھی چھکئی اوکے بھی کئی بیا ایس ڈی آر درے دیش بھی انٹر کئی بیا او بی ایس ڈیٹا وینی آور چھو کن استوری علا مائی مانزا لوڑا اس کا دا جاب تو اسی ڈیلیٹ آوائی ڈیلیٹ کی گئی اس ہر سم جاب ڈیلیشن تھا او داغا سے کہ اے جے پنم جاب دا وینی کسا مہتبی لکل چھ سین پاس اس بھی نہ لکھے ڈیلیٹ چھو کنا پیش مقصد